تشریف راوړي. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وأصحابه وسلم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. محترم حاضرینو مارګرو مسلمانانو زمانہ مکه اردو جبا کے بہترین بیاننا علماء کرام اکڑل. زما اراده خدا چې زما لاندې او څو خبرې کوم او بیا به دای تفصیلی بیانونه کوي. ما سوچوګه چې دای بیانونه مخکې پکار دي کوهین زبا تفصیلی بیانو کما او کنین لاندې او مختصر یو څو خبرې باو کوم. زه کوشش کوم چې لاندې او مختصر یو څو خبرې ستاسو مخکې پیش کوم. الله دې مالا د صحیح خبرو توفیق راکړي او بیا دې الله دا زما او تاسو ذریعہ د نجات او د کامیابی وګرځي. په دې دنیا کې پروردگار عالم چې سورا مخلوق پیدا کړي کاغه انسانان دي کاغه حیوانات دي کاغه مارغان دي نو په هر یو مخلوق کې الله جدا جدا طبقه پیدا کړی.
مارغانو کی ام جدا جدا طبقی دی چاہتا باز ہوئی چاہتا ٹپس ہوئی چاہتا کارغو ہوئی چاہتا خارو ہوئی زناورو کی ام اللہ جدا جدا طبقی پیدا کری چاہتا غوان ہوئی چاہتا میخی ہوئی چاہتا گڑی او بیزی ہوئی یا بدیاری و خاندان کی اللہ جدا جدا قسمونه پیدا کړی باز غوائی اچائی آیا و جام پائی کئی باز غوائی آغا دیر سیرہ پائی کئی نو بیا بہر یو خاندان کے اللہ جدا جدا قسمونه پیدا کړی دا سے اللہ رب العزت انسانان چه سورا پیدا کری دی نو بدی انسانانو کی بمختلف حیثیتونو باندی جدا جدا طبقات دی بعض طبقات آدھ قومونو پہ اعتبار باندی دی سوک پختون دے سوک پنجابے دے سوک بلوچے دے سوک سندے دے دا سے دا عقیدی او دا ایمان پہ اعتبار اللہ انسانانو کی جدا جدا طبقی پیدا کری دی بعضی انسانان دی چاہ کافر دی بعضی انسانان دی چاہ مسلمانان دی او بعضی انسانان دی چاہ منافقان دی نہ مسلمان دے اور نہ کافر دے پدے میانس کے دے اوکالا یو سرا اوکالا بل سرا قرآن کریم کے ام اللہ دریوانو ڈالو ذکر گئی سورہ فاتحہ کی ام اللہ دا دریوانا بیانی اللہ فرمائی منگتا سبق ہے اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين یو آغا دی چاہی باندے اللہ انعام کردے احسان کردے دویم آغا دی چاہی باندے اللہ غضب و غصہ کردے او درم آغا دی چاہ منافقان دی آغالین دی آنے یو خواہ دی او نبل خواہ دی اس کے یو انسان آدھا سوچ گئی چاہوئی زٹول خلقی او کول وارما نو دا خبر ڈیرہ مشکلہ ڈیرہ گراندہ زگا کداوشی نو دا اللہ کتاب محاذ اللہ درو جنشی کداوشی نو بیا دا اللہ کتاب چاکم تقسیم کرے تقسیم با بیا صحیح نشی دنیا چرا کلن را روان دا نو دا دری قسم خلق را روان دی یو آغا دی چاہی کفر کرے دے دویم آغا دی چاہ مومنان دی او درم آغا دی چاہ منافقان دی او چکل دا ٹولی او کی دینشی ٹولی او دا کی دینشی دو ٹولو اتفاق او اتحاد رات لینشی جو تب اسکے داغی علاجم اللہ رب العزت خود لے دے داغی علاج دارے چھ تالے عقل درکڑے تالے شعور درکڑے تالے پویا درکڑی دا تاتے انبیاء علیہ السلام رالی گلی کتابونے رالی گلی او بیائے پدی کی تا صحیح خلقم خود لے مومنانی ہم خود لی
کافر هم خودلی دی آغا منافقان هم خودلی دی تبا چاند کے تبا گوری چکم خلق دی ایمان والا دی تبا دا آغای مرگرتیا کے دا آغای سر بیاو کی گی دا آغای سر بی اتحاد و اتفاق کے او کم خلق چاہدی ایمان والا ندی دا آغای نے بائیکاٹ کے دا آغای نے جدا کی گی کم خلق ظاہری مومنان دی دزڑنا مومنان دی نو دا آغای بی آزان لحکون خیل دی کلبا بی زان نا غرزکے کلبا زان نا جدا کے آغام بیا اللہ خودلی منگ دے یو آسان لارا خودلی دا منگ لے عقل راکڑے انبیاء را لے گلی کتابوں نے را لے گلی او بیا اخیری دا انبیاءو جناب محمد بن عبداللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راولی گو آگلے یو بہترین کتاب ورک چاہی دوئی قرآنی کریم پائی کہ علامم تا دا نخیو خیلی اگا علامات یو خودل چدی علاماتو دی نخو تو گورا چدا پا کرالی دی نزانو ساتا دا پا کرالی دی مرگرتیاو کا دی نصرتو کا نن بیان زب پختو کے دا پختانو دا پارکوم او سبابا انشاءاللہ زد پنجاب دا مرگرو دا پارا انشاءاللہ کل میں اردو میں خطاب کروں گا پنجاب کے ساتھیوں کو مطمئن کرنے کے لیے اور پنجاب کے ساتھیوں کے لیے میں اردو میں انشاءاللہ خطاب کروں گا نن پختو کے سکوام چزلک برابر نیمہ آسم زمان پختانے کو زمان دی زم مختصر یوسو خبری کو ما چکم آیاتون اولوستل پائی کہ اللہ رب العزت منگتا کفار خی چستا دشمن سوک دے ستا مخالف سوک دے ستا مقابل سوک دے او داغی و آسان طریقائی دے پی جنگلنیو خیلا اور دادا چھا اللہ فرمائی وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن وائی آگا کسان چاہی کفر کردے وقت مقدائی دی قرآن تا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه وقت مقدائی دی قرآن تا شور کوئی پدی کی هذا القرآن وإذا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم جكم قرآن وإي دا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد جكم كتاب را لغلده دا بعد الله كم كتاب را لغلده لا تسمعوا لهذا القرآن وقت مقدائی دی قرآن دا والغوا فيه شعور گوائی دی بیان کی کلا چتاستا قرآن وینو تاسو شعور گئی دی تا وقت مقدائی داولی وی آئی تا دا پتاوا چدا سی کتاب دی چکل دا چاواورید نو پاگا عمل کئی پاگا اثر کئی انسان خبری دا پیریان راغلی دی او قرآنی او ریدلے او قرآنی کریم کی اللہ دا آگی ذکر کئی قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا يَهْدِي إِلَى الرُّشْدِ فَآمَنَّا بِهِ
زما پیغمبر دی خلقو توایا ظالم الغیب نیما زما پیغمبر دی خلقو توایا ما تا د غیبو پتہ نشتا زما پیغمبر دی خلقو توایا انہو زما پیغمبر قلو یا الیا انہو استماع نفر من الجن زما پیغمبر دی خلقو توایا شان دادے ماتا ویوشا چگوکی خدای یو ڈلی د پیریانو اوی ایلیا ز خبر نیم ماتا پتا نشتے اللہ راتا ہوئی دینا دا معلوم شو چی پیغمبر پاک عالم الغیب ندے اللہ ورطا وحی گئی او اللہ ورطا خبرہ گئی اللہ پویا گئی نو پیغمبر پاک وئی قلو ہی ایلیا انہو استماع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا زما پیغمبر دی دوایا شان دادے ماتا وحی وشوا ماتا دا شان دادے وکی خدا یوٹنا فقالو نو آغا اخبر اکیوی رال القرآن وآورید آغای وی انا سمعنا قرآنا عجبا منگا وآورید یو قرآن عجیبا یهدی الرشدی لار خیر اصلاح طرف تا فآمنا بی منگا پدی باندی ایمان راڑا گورا یادی لرشدوئی دورنا پیدا دی او دلک ساتھ مسلمانان دی او قرآنی او ریدلے آج زانتا مسلمان ہوئی زانتا انسان ہوئی ان فی ذالک لذکرى لمن کان له قلب او القى السمع وهو شهید وگی کی خدا او دے بیا متوجہ ناستو متوجہ ناست خیالی بلخوا دے آدھ قرآن بخوان باندھ نبوئیگی پیریان رالنا قرآن واورید او چکل قرآن اوورید لینو اگئی سوئی انا سمعنا قرآنا عجبا منگا یو عجیبا قرآن واورید عجیبا و تزگوئی تولا دنیا یو طرف تدا بغیر دا اللہ نا دبل چا عبادت کی شام و روم کی دی عیسیٰ علیہ السلام شکلوں نے جوڑ کریو چین و جاپان کی دمات معبود شکلوں نے جوڑ شویو عربوں کی لات منات الزارہ مدد کی دلا ہندوستان کی مہاراجہ و رام چندر و سیتارہ مدد کی دلا او قرآن بل سوئی قرآن وی یو اللہ را مدد کی تاخو عجیبہ خبر ہے عجیبہ آگی تو ہی چیز آگی مثل نہیں ہو ورپسی فورن اگوئی یادی الرشدی فآمنا بی لار خید اصلاح طرف دانو منگا ایمان راڑ پتی باندی اگئی دامنی چیز اصلاح لار خید خیر خواہی لار خید مقصد زندگی انسانانو تخی طرز زندگی انسانانو تخی فآمنا بی من فورن بدی ایمان راڑا یا پکی سوچنے گئی صلاحگانے و مشوری نے گئی مولیان نے اکرا یعنی کہ مولیان میں آئی وہ اسے منگا لگ تحفظات دی وہ تحفظات دیری کرا ورگا من بھی صلاح کہو مشورہ کہو اللہ من شاء اللہ
اکثر داسی دای خو شکونه ای کنه پیریانو قرآن واوری دغه من به فورن ایمان راړو ورپسې یو جمله بله وایي آئی ورپسې جمله وایي یادی للرشد فآمنا به ولن نشرک بربنا احدا من با نشرکو در رب زمن سره یو تنه من بعد اللہ سرا بلزو کی صدار نگرزو ورپسی او سو خبر بیاوئی ورپسی خبروں کی اگئی وئی وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهُنَا عَلَى اللَّهِ شَطَطًا شاندادے او زمنگا مشرا زمنگا پیرا زمنگا مشرا ویوے با اللہ باندی زیادی پیریان دی اگئی دور نبی دادی کلاچ ورطا دا مشر غلطی معلوم شوا آئیو ای منگا مشر غلط کار کھڑے ہو زمنگا مشر زیادے کھڑے ہو مولیانو کے داشے نسلے مشر چار سے کئی نو کئی بار دا بنوئی چی کاری غلط دے صحیح نہ دے کاغا غلط کار گئی نو آگی تب غلط نوئی وقتی مولانا ازر آیات بیان شروع کر نو بتانگید کیا گوئی چمالا سا موضوع نظر آکڑے شوی نو سگا موضوع کلاو بیان کما ما دا کورنا ٹیلیفونوں کا سمسلا دیتا ما یو چٹ ورلور کا چستا موجود داڑی کی شرعی حیثیت چرگیری شرعی حیثیت بیان کا اور رد منافقینوں کا چٹ ورگ ازران ابن مادیو قتل خلی بلگرالی چدا موضوع مشکل دا و گران دا پاگی اگا پوئی دا و زب پوئی دا ما پیریانو قرآن واورید اگئی اعلان کئی وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهُنَا عَلَى اللَّهِ شَطَطًا شاندادے او زمنگا بھی وقفا چوی بے پالا باندی زیادی عرض میں دا کو پیریانو قرآن اورید لے آئی فورن ایمان راوڑے دے خود کافر و عدد دادے چاہی قرآن واورین وغی وی شور کوئی قرآن تا وکین دائی علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ دلیو نمونہ پیش کئی اگوئی وَإِذَا اجْتَمَعْتُمْ فِي الْمَجَالِسِ فَالْغَوْا وَإِذَا اجْتَمَعْتُمْ فِي الْمَجَالِسِ فَالْغَوْا وَالْغَوْا إِذَا مَا احْتَجَّ بِالْقُرْآنِ کلاچ تاسو مجالسو کی راجم شین شور کوئی والغو اذا ما احتج بالقرآن شور کوئی کلاچ قرآن باندی دلیل پیش گئی دا کافر و عادت داو چاگئی قرآن تا وگن کی خود قرآن چی کلویلش شور کو قرآن مننا او بل ځای کې الله سورہ سبا کې یو دیر شمایات کې د ذکر کوي الله فرمایي وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه کافر وای منګان منو دا قرآن ناغا کتابنا منو چد دینا پخواو ولو ترى اذ الظالمون موقوفون عند ربهم کوئی تو کلاچ ظالمان ادرو لشدا اللہ سخا یرجع بعضهم الى بعض القول واپس کئی با بعضی دائی بعض تا خبر لرا
یو طرف ته پیران ولاړي بل طرف ته مریدان نن خو به دا زما پیر دی کنه او پیر چې هر څه کوي نو کول دی مرید دا نه وي چې و دا خلاف د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولیکي دا نه وي چې د الله د کتاب خلاف ولیکي دا نه وي چې د الله د حکم خلاف ولیکي خو چې هر څه کول نو کولی الله وی سباب ادریږي او یو بل ته خبرې راګرځي يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين وَيَا كَسَانَ چغیو کمزوری شوی آغا کسانو تا چغیو مشرانا لولا انتم لکنا مؤمنین کتاسو نوینو منگو ایماندار خطارا تا غلط لار خیلوی تا پا غلط لار روانا کرو تارا تا گمراہ لار خیلوی آم شران باورتوئیو منگا گمراہ کری وی خپلا با ایمان وی خپلا گمراہ وی خپلا غلط لار روان وی نو یو دا کافر صفت داو چه نئی قرآن مانا نئی قرآن اوریده بلکه چه کل قرآن ویلشه نو اگای شور کو دویم صفت داو چه چا قرآن وی او چا قرآن خوده چا دین خوده نو پاگه بانده اعتراضون کول داغه په ذات کول داغه په عمل کول داغه په کور کول جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دایو د قران کریم نو کله باغی وی وقالوا ما لهذا الرسول ياكل الطعام ويمشي في الاسواق دوی ودا څنګه پیغمبر دې چې خوراکي ويمشي في الاسواق ګرځي په بازارونو کې ودا څنګه پیغمبر دې کله وی ساحر او مجنون دا جادوګر دې او لیوانه او لترقی دا جادوگر دے دا لیوانے دے پیغمبر پاک دے لیوانے وی کلے پیغمبر باندے اعتراض کو آئی بھائی وَمِنُمْ مَنْ يَلْمِزُكَ فِي الصَّدَقَاتِ باز دائی کیا غصوبی چاہی بتا الزام لگئی پویش صدقاتو کی ودا پیغمبر اخبرو چمچو لور گئی خبلو کسان اللہ ورگئی او منگلہ نراکئی حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سکے اوزال مال راگئے سرزر رال الخارو سرگڑوڑو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ راولی گل نبی علیہ السلام اگا سر دنجد سخالک راگلو اگئی باندی تقسیم کرل امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب التوحید کی داریوان ذکر کرے اور نوروم اسری تقسیم کرل آئی دیوار کرل پاگزائی کی قریش ناس دی انصار ناس دی کلچ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگئی لیور کرل نو اگئی فتغذبت قریش والانصار حدیث کی رازی قریش و انصار غصہ شو وی سنادیدو دا نجد لور کئی او منگلہ نرا کئی نبی علیہ السلام ناس دے او بدی کے او سڑے راگے دا بی آیا ارزائی کی یا او سڑے راگے حدیث کے راضیہ چخون استرگی وی او دا راوتنین انانگیو تاندے بار راوتے و جبا گرے وا دا شکل ام دا سروانو اچھ دا شکل روانی دا دا عادتونا و دا خویونا ام بیاروانی اللہ من شاء اللہ رائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوئیتے انصاف نکے چھ دائینا ورکے منلنا نبی علیہ السلام ورطاو قتل
ویزا اللہ امانتدار گرزولے پس مکاوالاو او تم امانتدار نگرزے او اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوئی قال یا محمد اتق اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوئی وا محمد اللہ نو یریگا یا محمد اتق اللہ و محمد دا اللہ نو یریگا دینور کے منگل نراکے نبی علیہ السلام ورطاو قتل ویچے زد اللہ نو یریگما پا دنیا کی وابل سوک دا اللہ نو یریگی زا اللہ ماندار گرزولے ما او تاسو ما ماندار نگرزوی سڑی خوڑس پکو زکا معترض کو اعتراض کئی رسم کئی اور دنیا کے طولو نا آسان کار اعتراض دے دا اعتراض دی عرصو پہر چابان اللہ علیہ وسلم دڑیر سوخ ناوئی ویددی سڑی نے با اللہ دا سے خلق پیدا کی چاہی با مسلمانان ویدی او آلی اوسان اگر درگاہونو والا مشرکین غیبنو وجہ غی سر بجا سلم پہ اسمت در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ پاک دامنہ اعتراض کو چاچے پاک پرستو اعتراض کرے داک پرستو بھی عزتی کرے دا اللہ کا دنیا کی ذلیل کری اور رسوا کری دی اور ذکر قرآن کی اللہ وئی چکل موسیٰ علیہ السلام بدنام کنو اللہ وئی فَلَمَّا آسَفُونَ انتَقَمْنَا مِنْهُمْ کلے چی منگا غم جن کرونو منگ دنا بدلا واغستا غم جن کرے خو موسیٰ علیہ السلام والا ذاتا نسبت گئی حدیث کے راضی قیامت کے بعد اللہ ویسے بیمار شوے ہوما تازمہ تپوس نو کڑے زوگے شوے ہوما تا مالا ڈوڑا نورا کھڑی انسان نوئی اللہ تو خود دینا پاکی تو گے کی گنا تو بیماری گنا اللہ وہی زمان بندہ گے شویو تاوالا ڈوڑائی نور کڑی زمان بندہ بیمار شویو تازاغن تا پوسنو کڑے اللہ زانتا نسبت کئی کلے چی موسیٰ علیہ السلام خفق اللہ وہی زی خفق رما او بیا تینا ما انتقام او بدل واغست دا سی بدل میں دیواغست چی بادشاہ بھی سرد رئیت ڈوکو چاچ دا اکبر سو بھی عزتائی کڑی اللہ دنیا کی ام شرمونی آخرت کی بے ام شرمائیو دا مشرکین و دا کفار و عادت داو دا قرآن دشمنانو دا قرآن و علو دشمنانو پا قرآن اعتراض کو پا قرآن والوی اعتراض کو دانن دور کی ام اللہ شئی چاہا پا قرآن میں اعتراض کئی اگر پا قرآن والو میں اعتراض کئی دا سے قرآن کریم چکا لاؤ گوری نو دا مشرکین و دا کفار و عادتون دا خئی چاہی و پاک پرستو اعتراضون دید پارا چاہی دا خپل کار نا پاتی کی خو من بس کو زمن بس ذمہ داری من بس صرف دعوی یہ رجی اعتراض کئی یہ رجی اعتراض کئی من بس صرف دا کوایو نا زمن با ام سے ذمہ داری نا مسلمانانو با ام سے ذمہ داری چاہی با آگا خپلی ذمہ داری پورا کئی اخپل کار با کئی اور زمانگا عظیم ادارائی اگر با انشاءاللہ کدا اللہ توفیق زمان سرائی اب انشاءاللہ ز سباواما اللہ دی ما اتاصل دا عمل کولو توفیق راکی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین